جناب وزیر صاحب یو له هغو اشخاصو څخه دی چې له کرکټ باندې ډیر شفقت لري له لومړۍ ورځې نه تر نن ورځې پورې او څنګه چې په خبرو کې ویلي چې انشاءالله بیا به هم موږ دغه اداره سپورټوو لا به یې په پښو درو او افتخارات به یې ستایو. دا د موږ د ادارې لپاره غټه خبره ده، د لوبغاړو لپاره یو غټه خبره ده، یو معنوي تشویق دی. د ټولو مشرانو نه مننه، خصوصا زه تقریبا 2008 نه چې ملي ټیم ته جناب وزیر صاحب معرفي شوی یم، موږ تر اوسه پورې داسې اداره نه ده لیدلې، یعنې په مشرتابه په غټه سطحه باندې چې دولتونو پکې مداخله نه یې کړې، دولتونو پکې غوښتنه نه یې کړې، مشرتابه پکې غوښتنې نه یې درلودلې چې په بستونو کې یا د لوبغاړو په راوستلو کې یا په انتخابولو کې. ولې خوشبختانه لومړی ځل ده چې زه معرفي شوی، ما ته تر اوسه پورې د هیڅ چا له خوا نه هیڅ نوه واسطه نه ده شوې چې په دې بست باندې پلانکی راوله یا لوبغاړي ته څوک معرفي کړه. یعنې موږ یې مستقل پرېښي یو، موږ ډېره زیاته مننه کوو. دغه موږ په نړیواله سطحه باندې ویلي دي چې د موږ اداره کرکټ بورډ مستقل دی او هیڅ نوه سیاسي مداخلې پکې نشته، هیڅ نوه شخصي غوښتنې پکې نشته. نورو مشرانو نه ماورو، نقد ماورو، نیوکې اورو، اصلاحات همدې نیوکو نه بیا موږ راولو، ډېر څه اورو. څه چې حقیقت دی هغه به دی بعضې د ټیم په استازیتوب باندې ووایي او په دې ناسته باندې جناب وزیر صاحب موږ ډېر خوشحاله یو او لوبغاړي به انشاءالله لا زیات تشویق سي. نورو مشرانو ته هم انشاءالله موږ ځو، ناستې ورسره کوو. ډېره زیاته مننه جناب وزیر صاحب، کور مو آباد.